نن سهار مې رښتیا یوه موضوع مې چې ولیده په فیسبوک کې لکه خدای که مې خوا نشر سوې وه نو نیمو خلکو ډېر بد رد ویلی او نیمو خلکو پکې تشویق کړی وم. داسې و چې په سبا باندې زه لاړم مالزه فرید ملک وګورم او سمي شینواری او نور خپل لوبغاړي لوبي کې ناست وم، د هوټل لوبي کې. نو فرید په انتظار وم، دې وخت کې نسیم شاه راغی. چې نسیم شاه راغی نو هغه سره ناست وم. نو یو یم نسیم شاه د موږ پلوی هغه هم ملګری لکه څنګه چې تاسو ته معلومه وه. نو زه نسیم شاه ته ما ځکه ځان معرفي کړ چې هغه نن تازه لوبغاړی تازه نوی د پاکستان ټیم ته راغلی ده. لکه اوس په نړۍ کې هر لوبغاړی خو داسې نه دی چې نوي نوي راځي څوک وپېژني یا زمونږ بغیر راشد او مجیب او نبینا بغیر نور دومره لوبغاړي قهرمان یې. نو هلته ستا دغه کمتري دې لیدلې وه چې ته ولې همته کم مثلا راغلی وې. هغه ویډیو کې داسې ښکارېده چې تا د سره معرفت په عادي توګه باندې کړی ده. په دې باره کې راته ووایه چې د ولس هغه تسلیت ترلاسه شي. ولس نه ډېره مننه کوم. بالکل مونږ دې ډېر په سخت وختو کې سپورټ کړي وو، دعاګانې کړي دي او همداسې چې کله مونږ لوبه وبایلو نو دې انتقادونه کړي دي هغه مونږ په ستر سترګو منو. نو دغه کومه داسې خبر نشته ده. همدا تاسو ولس یې چې مونږ ته دعاګانې کوئ او د مونږ دغه افغانستان دغه لوبډله دغه جې ته رسېدلې ده. دغه وطن دغه زمونږ ګران وطن چې دی نو دې ته به مونږ هم خدمت کوو، په درد باندې دردېږو، تاسو هم دردېږئ. بالکل زه مننه کوم. څوک چې دغه وطن ته خدمت کوي هغه به سپورټ کوو او همدا تاسو یې چې مونږ یو او مونږ ستاسو په دعاګانو باندې دغسې مخکې روان یو. سلامونه ستړي مه سئ. د پرون راهیسې په ټولنیزو رسنیو کې یوه موضوع ډېره لاندې باندې کېږي چې یوه ډېره عادي ویډیو په هغه کې داسې ښکاري چې آفتاب عالم د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لوبغاړی چټک توپ اچوونکی د پاکستان ځوان توپ اچوونکي نوي راغلي لوبغاړي ته نسیم شاه ته خپل معرفت کوي. خلکو له دې نه یو ډول غلط برداشت کړی ده، څه نه څه غلط څه یې ترې اخیستي دي. غواړم په دې اړه باندې د ملي لوبغاړي آفتاب عالم سره وغږېږم، د خبرې راواخلم چې دی په دې اړه خپل څه نظر لري چې هغه سانه او شیبه ورته معلومه ده. آفتاب سره یم هرکلی. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټولو هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم. بعد له سلامه نن سهار مې رښتیا یوه موضوع مې چې ولیده په فیسبوک کې لکه خدای که مې خوا نشر سوې وه نو نیمو خلکو ډېر بد رد ویلی او نیمو خلکو پکې تشویق کړی وم. داسې کومه خاص موضوع نه وه بادام وروره. زه خپل د ملي لوبډلې د تشویق لپاره لاړم. هسې زه که لوبډله کې نه وم خو تشویق لپاره زه ورغلم. ملسې زه ملي لوبډلې له نږدې نه له میدان کې تشویق کړم. هغسې چې کله موږ سرلینکا او بنګلادیش نه کله میچونه وګټله نو بیا د انډیا او د پاکستان یوه ډېره ښه په زړه پورې لوبه وسوله. هغه لوبې نه پس هغه نسیم شاه تاسو به پېژنئ. نسیم شاه هغه کې ښه بالینګ کړی و او هغه بالینګ نه پس بیا هغه سړی مشهور سوی و. نو زه خپله داسې و چې په سبا باندې زه لاړم مالزه فرید ملک وګورم او سمي شینواری او نور خپل لوبغاړي لوبي کې ناست وم، د هوټل لوبي کې. نو فرید په انتظار وم، دې وخت کې نسیم شاه راغی. چې نسیم شاه راغی نو هغه د یو مینوالو پې روغبړ سو منډې کړل او بیروبار سه پې عکسونه چا اخیستل شي. نو زه دې وخت کې یو بل پښتون زموږ ملګری دی او منیجر دی پلیرانو هغه سره ناست وم. نو یو یم نسیم شاه د موږ پلوی هغه هم ملګری و هغه پېژندلو. نو ما وداسې سوچ وکړ مالس دا سړی به ما پېژني که نه مې پېژني. نو ما داسې نه چې ونه مې پېژني ځکه نوی لوبغاړی دی نوی راغلی. دغه لباس هم د افغانستان د ټیم نه و، شخصي لباس هم دغه شرټ مې اچولی و. نو چې ورغلم ورسره ملا شوم مالزه آفتاب عالم افغانستان پلیر و پېژنم دی. نو بیا چې ځان مې کله ورته ومعرفي کړو نو زه بیا ډېر عزت وکړلو. نو غاړه راکړله لاس راسره میلاو کړ یو عکس هم ورسره واخیستلو. نو هغه بیا ماته ویلې وایي زه ډوډۍ ته ځم انشاءالله او بیا راځو بیا به ګپ ولګوو. نو دغه کومه خبره وه خدای مکه نه پکې وطن ته کم تاوان رسېدلی نه پکې ما داسې شی ویلي دي نه پاکستانیانو موږ ته داسې پیغور راکړی دی چې د کومه موږ بعضو فیسبوک والا داسې غلطه پیدا ترې اخیستې وه او زه ډېر زیات خفه شوم مایوسه شوم. څه رقم تکنزه څه رقم میسیجونه خلکو کړي وو. خدای سړی رانه پریشان سي بادام وروره. یو بله مسله نو لکه دی ځوان لوبغاړی ده لکه تقریبا دغه یو کال دوه کاله کې کرکټ ته راغلی ممکن او تاسو په دغه وخت کې په سکرین باندې نه یئ. بالکل تشویش به د همدا و چې ممکن ومې نه ما تقریبا 3-4 کاله کېږي چې ما لوبه نه ده کړې. نو ما سره همدا ومنله دا نسیم شاه نوی راغلی دی اوس د پاکستان سوپرسټار شوی پېژني مې نه پېژني. نو هغې له مخې نه ما ځان ورته معرفي کړ. نور خدای نخواسته داسې نه کېږي. خیر هېوادوالو نه هم زه مننه کوم. زه خفه نه یم خو کله کله چې ډېر بد رد وویل شي بیا سړی لږ مایوسه شي او دا زه به مثبت واخلم دا تاسو خبرې او انشاءالله کومه خبر دی کې نشته ده. نو کوم پاکستاني تاسو ته پیغور درکړی چې دغه خبره ده خو دغه چې کله کنځا سپکې سپورې کېږي نو زموږ زه کورنۍ لرم مشران ورونه مې دي دې وطن ته موږ دومره خدمت کړی دی
الحمدلله چې د ټولو هیوادوالو ته معلومه ده مشران ورونه مې استقبال تاج ملک عالم کریم صادق هم داسې زه لګیا یم نو موږ به د وطن ته چې ګټه را نه وړو نو تاوان به نه ورکړو انشاءالله لکه څنګه چې تاسو ته معلومه وه نو زه نسیم شاه ته ما ځکه ځان معرفي کړی چې هغه نن تازه لوبغاړی تازه نوی د پاکستان ټیم ته راغلی ده نه هغه سره ما لوبې کړي نه ما لیدلی و نو کیدای شي ما ویلې زه به دا نه پېژنې چېرته نو د هغې نه ځکه مخکې ما ورته ځان معرفي کړ بس بیا عزت یې د ما وکړ زه خوشحاله شوم چې زه صحیح د سړی خو ما پېژني نو د دغه لپاره ورسره میلاو شوم لکه اوس په نړۍ کې هر یو لوبغاړی خو داسې نه ده چې نوي نوي راځي څوک وپېژني یا بیا زمونږ بغیر راشد او مجیب او نبینا بغیر نور دومره لوبغاړي څوک نه ده چې موږ وپېژني ځان نو ځکه موږ هغو سره ځان معرفي کوو چې یو بل وپېژنو او دا کومه داسې غټه خبر نه ده اوس زمونږ لوبغاړو کې هم داسې لوبغاړي شته چې ښه پاکستان لوبغاړو سره وروره غاړې ورکوي میاشت نه مخکې خوشحالي ورسره کوي ها تاسو به لیدلي وي ډېر زیاته نو دا کومه داسې غټه خبر نه وه چې هیوادوالو ته داسې خبره جوړه کړه که چېرته ما اوس ویرات کوهلي یا روهیت شرما ته داسې ځان معرفي کړی وای بیا به هیوادوالو ویلې چې دا څومره غټه خبر ده ویرات کوهلي سره میلاو شوی داسې زه یو پښتون لوبغاړي سره معرفت مې ورسره وکړ کرکټ کې خیر دا خبرې نشته ده کرکټ کې چې میدان کې چې شی هغه د ملک یو جذبه بس میدان کې چې وځي بیا ورورګلي انډیوالي ده او دې نه خیر د غلطه پیدا او غلطې خبرې ما اخلي ښه ولس خو په هر حالت باندې موږ تاسو ملاتړ کوي د غرنز او درد په دې خاطر باندې و چې ته زموږ لپاره دروند دی زموږ لپاره اتل یې او زموږ لپاره قهرمان یې نو هلته ستا دغه کمتري دې لیدلې اوس یعنې ته ولې هلته کم مثلا راغلی وې هغه ویډیو کې داسې ښکارېده چې تا د سره معرفت په عادي توګه باندې کړی ده په دې باره کې راته ووایه چې د ولس هغه تسلیت ترلاسه شي ولس نه ډېره مننه کوم بالکل موږ د ډېر په سخت وختو کې سپورټ کړي وو دعاګانې کړي دي او همداسې چې کله موږ لوبه وبیلو نو د انتقادونه کړي دي هغه موږ په ستر سترګو منو نو دغه کومه داسې خبر نشته ده همدا تاسو ولس یې چې موږ ته دعاګانې کوئ او د موږ دغه افغانستان دغه لوبډله دغه جته رسېدلې ده نو دې کې انشاءالله کومه داسې خبر نشته ده چې موږ او تاسو ته پکې نقصان رسېدلی الحمدلله او بیا هم مننه درنه کومه او خلکو نه هم مننه کومه چې سپکې سپورې ویلې دي خیر دغسې غلطیانو نه انسان زده کړه کوي نو انشاءالله پاینده کې تاسو نه بیا هم مننه کوم چې افغانستان ټیم سپورټ کوي او همداسې دعاګانې ورته کوي بالکل دغه وطن دغه زمونږ ګران وطن چې دی نو دې ته به موږ هم خدمت کوو په درد باندې دردېږو تاسو هم دردېږئ بالکل زه مننه کوم څوک چې دغه وطن ته خدمت کوي هغه به سپورټ کوو او همدا تاسو یې چې موږ یو او موږ ستاسو په دعاګانو باندې دغسې مخکې روان یو یو څه چې هغه واضح شول دلته هغه په دغه ویډیو کې داسې خاص څه نه ښکارېدل چې یو څوک د ځان یا د ملک سپکاوی وګڼي د ملت هغه ارزښت چې افتاب عالم او ټول لوبغاړو ته یې ورکوي په دغه ننګه باندې دوی پرون راسې ودرېدل دوی فکر دا کاوه چې دلته کوم داسې څه رامنځته شوي دی چې د افغانستان وقار او عزت تر پښو لاندې شوی خو اصلا دا داسې ډګر نه و چې په هغه ځای کې زموږ د وطن یو استازی یو نماینده چاته سر ښکته کړي دا یو ډېر نارملي مجلس و یو عادي حالت و په عادي حالاتو کې هوټل کې د دې لپاره چې افتاب عالم خپله واضح کړه چې هغه ماته د مینوال فکر ونه کړي او دی مخکې له مخکې راورغی او معرفت یې ورته وکړه په دنیا اواز سر کې همدا دی چې مخکې له ملاقاته له سلام کلامه باید یو څوک واضح کړي چې زه پلانکی یم بخښنه غواړم ته یوه خبره هم کوې ماته یوه خبر را یاده شوله اکثره موږ په دې خپل هېواد کې څوک نه پېژني زموږ د کرکټ بورډ یو پخوانی چیرمین و چې فرهان یوسفزی نومېده هغه ته زه مخې ته ناست وم وایي ته څوک یې ښه ذاتي زه حیران او پریشان شوم ښه چې ده ته اوس زه څه شی ځان معرفي کړم بله ورځ همداسې شفیق الله شفق ورغلی و هغه ته یې ویلو چې ته کومې مطبوعاتو سره کار کوې نو موږ په خپل هېواد کې اکثره کله خلک نه پېژني نو مجبوره یو چې هغه بیا د پردي ملک لوبغاړی دی نو په دې وجه باندې موږ ځان معرفي کړی داسې نه دی خدای مکړه چې موږ ورته خپل وطن یا خپل ځان کم راوستی ده داسې به هېڅکله هم نه کېږي دا واضح شوله په خبرو کې چې هغه د یو کشر لوبغاړي په توګه باندې چې پرون کرکټ ته راغلی یو کال یا دوه کاله یې وتلی دی او دغه درې کاله څلور کاله چې افتاب عالم په سکرین زیات نسته او خپله یې ویلې چې په ډېرو میدانو کې زه سره مخامخ شوی نه یم چې هغه د ما سره معرفت وکړي پاکستان ته هم زه نه یم ورغلی چې اندازما ورسره شخصي اړیکې او دوستي او انډیوالي اوسېږي داسې څه شته نه چې هغه ما سره اړیکه ولري او نه په دې وخت کې هغه ځان باندې دروند ګڼلی ده که چېرته د خبرې نه وروسته د ویلې وای چې تا زه نه پېژنم ته څوک یې نو بیا به حتما ما ته تصور کړی و چې په دغه ځای کې موږ نه غلطي وسوله ولې ما ته د ځان معرفي کړه ولې دی دوه قدمه راغی زه یو قدم مخکې ورغلم هغه د اجتماعي مسایل دي چې څوک تا ته راځي مخکې له مخکې معرفت ورسره کېږي او ځکه د استرالیا د انګلینډ د هندوستان ټولو دنیا لوبغاړي که وګورئ شل لوبغاړي په هر یو اتلس لوبغاړي شپاړس لوبغاړي په هر یو ایونټ کې نوي معرفي کېږي په دې کې لږ فکر کوم چې لوبغاړي سره اشنا اوسي ممکن زیمبابوې ټول لوبغاړي تاسو پېژنئ نه بالکل بیخي نه پېژنو زیمبابوې کې یو سکندر رضا پکې پېژنو او هغه هم دغسې موږ پېژنو نور بیخي نه دغسې نیوزیلینډ سره څنګه استرالیا سره انډیا سره لکه ټول سره هم دغه صورتحال وي مګر لږ معرفت دي چې هغه شخصي اړیکې بالکل یو چې ډېرې لوبې ورسره کوي بس پېژنې دي
چې دا دغه دی بس راسي ګراوند کې غاړه ده که نور پېژندل او دا شی خو بیخي پکې شته ده نه مې لیدلي دي ورسره او دا شته کرکټ کې بالکل او په شخصي ځایونو زموږ کې په شمار د ګوتو په شمار یو څو لوبغاړي دي چې د نړۍ د نور مختلف پلیران یې پېژني هم داسې لوبغاړي شته چې بیخي رابطه یې ورسره نه وي نه داسې لیفټ او داسې یو شی یو بل ته ورکوي نو دغه وجه به دغه د کرکټ کې دغه شی شته ده یو شی باید اضافه کړم دوی داسې فکر کړی چې دی افتاب عالم د نسیم شاه د مینوال په توګه رویه په هغه ځای کې کړې ده او انځور ورسره اخیستی خو دا به خپله درته واضح کړه الله به ووایي چې دا داسې څه نشته ځکه نسیم شاه د ده نه سینیر نه دی چې د لپاره تجربه ورکړي یا ورته کرکټ کې څه نوي وښیي یا زده کړه ورته ورکړي نسیم شاه ښایي چې سبا ته نه وي په کرکټ کې د هغه مخکینی کرکټ تاریخ به حتما پکې ژوندی وي که څنګه همداسې ده بالکل ما تاسو ته مخکې خپله مې ویله چې د هغه څه لوبغاړي ډېر مینوال ورته په هوټل کې انتظار و عکسونه باسل دغه نو کله موږ ما په لورا ته راغی هغه ما سره بل پښتون مېلمه هم ناست و ما داسې نه چې بیا سوجو کې چې دا څوک دی نو هغې نه مخکې چې مینوال دی که څوک دی نو ما ځان ورته معرفي کړه چې زه ورته بلم افغانستان تللی نو نور کومه داسې غټه خبر نه وه دی کې خدای دې وکړه چې دغه ملګرو کې نات سوی چې ډېر له جذباتو نه احساساتو نه کار اخیستی په ډېرو وړو موضوعاتو یو بل الله سمه ورکوي هغوی چې همدا افتاب عالم پرون د موته د وطن هغه ملي بیرغ سر پورې تړلی و او تر اوسه پورې تړلی او دې لپاره قرباني ورکوي او هڅه ورته کوي ډېر انځورونه به تاسو کته پورته کتلي یو به ګورئ چې دی د افغانستان په ارزښتونو باندې ولاړ انسان دی نو بیا په دې حالاتو کې یو چا لپاره دومره مخکې تلل چې دغه خدای نه خواسته دغه کورنۍ ته باید یادول دغه ملګرو ته باید یادول حتی شخصیت ته داخلېدل ممکن ښه کار نه وي اوږده به هم کوو کینه به هم کوو کرکه به هم کوو یو بل نه خو داسې هم نه چې هغه ټول اصول د ژبې او د قلم هغه له پښو لاندې کړو په دې لسې ملګرو کې نات سوی د آفتاب وروستی پیغام به هم واورم خوابه دی ده بلکې راته وویلې خوابه دی ده خفه ده خو له خپلو خلکو به په هېڅ صورت باندې خفه نه یم ځکه چې ولس کوم ارزښت مونږ ته راکړی په دې موضوع کې هم چې ولس کومه راپورته کړې وه یعنې یو وضاحت همدا و چې دوی باید په هېڅ صورت باندې دوی اتل دوی لوبغاړی دوی سرلاری باید چاته کم رانیسي په دې خاطر باندې د خلکو هم دغه خبر راپورته کړی خو داسې څه نه دي شوي او آفتاب وروستی پیغام به واورم مننه کوم بادام وروره به ستا د یوټیوب چینل لارې ټولو لوبګرانو هیوادوالو ته بیا هم سلامونه ورته کوم بیا هم مننه درنه کوم چې چا سپورټ کړی یم چا تشویق کړی یم چا سپکې سپورې ویلې د خیر ما بخلي او دا کله کله رمبسې کېږي انسان نه نو خپله لوبډله ملي لوبډله همداسې افغانستان ته چې په هر یو بخش کې خدمت وکړي او مننه خیر اوسئ ډیره مننه د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې ستوری آفتاب عالم را سره و چې د پرون راهیسې ټولنیزو رسنیو کې هغه موضوع چې ډېره ښکته پورته سوه سره دی چې نور ډېر اصلي موضوعات په وطن کې ګډوډ پراته دي مګر دې موضوع نه خلک راتاوه په دې باندې بحث کاوه خپله وضاحت ورکړه دا یو خاکساري او عاجزي ده چې باید ولس نه فاصله وانخلي او له ولس سره واوسېږي او ولس ته هر څه واضح ووایي ځکه همدا خلک دي چې دې ته اتلان ویلي دي انځورونه ورسره اخلي مینه ورته ورکوي نو دغه عزت او قدر باید د دواړو ترمنځ تلپاتې وي هغوی چې د بیرون نه هڅه کوي چې باید د افغانستان خلک په خپلو کې سره یو بل پسې لیکل وکړي یو بل سره خدای نخواسته بې عزته خبرې ورته وکړي ممکن ښه چانس او فرصت لاسته ورغلی چانس مه ورکوئ دښمن ته چې د دې نه بده استفاده وکړي هر ګاونډي هر کس چې د دې وطن دښمني په غاړه باندې اخلي د ولس دښمني کوي هغه ته خیر د فرصت مه ورکوئ هغه څه چې تاسو په خپل ذهن کې را جوړوئ بیا هغه خبره ټولنیزو رسنیو ته راباسئ سوچ ورباندې کوئ دا د که وګورو د دې کار مطلق بخښنه تاسو نه وغوښتله که چېرته به دې کومه غلطي سوي تېروتنه سوي هغه یې بخښنه وګڼئ نور دې نه پورته ښایي د وضاحت څه پکې نه وي مننه چې وړتیا مو کوله موږ سره وئ او دا پیغام مو ځان سره واخیسته کوره ده